عمران خان کو وچ سب کور بکور گھر سے مو سب غری بخال کے انصاف کو لیس انصاف یہ بولے کس تے ماں سر سو کی کنا اس تے ماں سر انصاف کی بولے دس پھر عمل کنا داخل تے کر دار کی کنا دادی خان کو دے خبر اس سا عمل کی کنا ولی نہ ور گئی ولی نہ ور کے کوبٹ ماں سر سن کئی ماں سر دی اولاد کی کنا دا اولاد دا کنا دی خلق دا خلق دی گیر کی دیرا دی خصصا ور کی خصصا کی درا گیر کی کنا ولی درا گیر دورا دورا می کٹ کڑ دی ورشے تصویر را والے دورا دورا می کٹ کڑ دی بابا دو روٹو می کٹ کڑ دی کنا دا ور گٹ والی تصویر میرا تو سو خیم دیر بد با سر ہو چکا دا زما کو ساسرا نی مورجان درا تو درا دم خیر پولیس ایسی چو چه تا اغول لانا شی اغول تا دا پیخور پا قیرابات تانه تا راولیگی او چه پا قیرابات تا لانا شی نو تا دا در آدم خیل تانه تا راولیگی ولی مور تا ور تا داوینه چه زمانمو کیرونه ولی جوڑا کرده ور تا میوگی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته آینه دا گلتو چینل سے میں ہوں آپ لوگ کا ایک چھوٹا سا سوشل ورکر اصغر چیمہ ناظرین زیادہ تر لوگ کہتے ہیں کہ اصغر چیمہ پنجاب چلا گئے ہیں اور سارے پروگرام پنجاب میں کرتے رہتے ہیں لیکن میرے خیال میں آپ لوگ زیادہ تر پنجاب کے پروگرام ہی دیکھتے ہیں میں کے پی کے میں بھی پروگرام کرتا ہوں میرے جب پانچ پروگرام کے پی کے میں ہوتے ہیں تو ایک پروگرام پنجاب میں ہوتے ہیں یہ ان لوگوں کی غلط فہمیاں میں دور کرتا ہوں کہ بھئی میں کے پی کے سے گیا نہیں ہوں کے پی کے میرا گھر ہے لیکن میرے ان لوگوں سے التجا ہے کہ میں کے پی کے سے گیا ہوں میں یہاں بھی پروگرام کرتا ہوں میں آیا ہوں پشاور اور پشاور سٹی میں میں یہاں پر آئی ہوں جمیل چوک میں ماں جی میرے ساتھ بیٹی ہیں اور جو ان کی بہو ہیں اور وہ عدت میں ہیں کیونکہ اس کا شوہر فوت ہو چکا ہے ابھی ابھی تو وہ عدت میں ہیں اس کو میں نے کیمرے میں نہیں بٹھایا کیونکہ عدت میں ٹھیک نہیں لگتے ہیں مجھے ناظرین ایک اس کا ایک بیٹا ہے جو سامنے سکرین پہ تصویر آ رہی ہیں آپ لوگ کو یہ در آدم خیل میں ماموں کے ساتھ دکان پہ کام کرتا تھا وہاں پر ایک لڑکی کے ساتھ اس کا رابطہ ہو گیا دونوں اکٹھے ایک دوسرے کے ساتھ موبائل پہ رابطہ کر دیتے ہیں یہ اس کی نواسی ہیں اور جیسے میں نے آپ لوگوں کو بولا کہ اس کی ماں عدت میں ہیں یہ ایک ہی بچی اس سے اب رہ چکا ہے اس کا باپ پوت ہو چکا ہے ان کے ساتھ پولیس بہت زیادہ ناانصافی کر رہے ہیں جب موبائل پہ باتیں کرتے رہتے تھے تو اس وقت پتہ چلا تو لڑکی کے گھر والوں نے اس کے بیٹے کے پیچھے بھاگ دوڑ کے کہ ہم اس کو ماریں گے اس کو قتل کریں گے وہ اس کے پیچھے لگ گئے حتیٰ اس میں جرگوں والوں نے صلح کرانے کی بہت زیادہ کوشش کی جب جرگہ بنا اور صلح کی بات ہو گئی اب یہ بات کیسے ہوگی یہ میں ان سے ہی پوچھوں گا جب بات ہو گئی کہ صلح ہونے والا تھا تو یہ لوگ جا رہے تھے وہاں درا دمہیل انہوں نے ان کو کہا کہ ہم جمعے کے دن ویکسین لگائیں گے آپ لوگ جمعے کے دن نہیں آنا آپ لوگوں نے اتوار کے دن آ جائیں جرگوں کو لڑکی والوں نے جرگے سے یہی بات کی اسی دوران ان کو بہانے پہ بلایا اور راستے میں ان کو لے کر گیا اور اس کو قتل کیا پھر اس کے اوپر تیزاب بھی ڈالا ہمارے سکرین پہ کچھ گائیڈ لائن کہ میں یہ نہیں کہ تو اس میں غلطی اس کا بھی ہے لیکن اس میں غلطی لڑکی کا بھی ہے اگر اسلام کے نقطہ نظر سے دیکھے تو دونوں کو مارنا نہیں چاہیے سنسار کرنا چاہیے تھا لیکن ہمارے ملک میں وہ قانون ہے نہیں بار کیف اس میں جرگے والے کی بہت زیادہ غفلتیں اور درہ دمخیل کا جو تانہ ہے جہاں پر انہوں نے ایف آئی آر کاٹی ہیں اب تک وہ ملزموں کو نہیں پکڑ سکتے کیونکہ ملزم اثر رسوخ والے ہیں باقی باتی میں انسما سے خود کرنا چاہتا ہوں مورجان السلام علیکم وعلیکم السلام مورجان سنگ ہے خیر سر دا جنو سیدا دا من وسید اچھا کم رو رو وفات شوی دی دستا زوی دی ازم ازوی دی نور زامن نشتا یو می دقه زوی دی یو می دقه ها در تو مورجان سچر شو دا سم مسله راغلی او سارا زوی دونه په بوري تر سره دی وجه به په تیزاب واړول ولې مور اس مسله منو ته شخاری د جنې د موبایل خبره ترې وي او پاغي کې خود به ویلې د کنه زما د زوی خو ورته چې ز قسم قران او قرمر سره ته کوم چې ما اسم نه دی کړی دا غي د پاس زراغلې د زما په دې زوی باندې روبونه چولې دي دلته ورپسې گنج ته راغلی دی زما د زوی ورته ویلی دی چې او زه ته سره کینم زه به مونږ خپل رو راولو پیسلې ته به یم کینو جرګه به م کو مرکه به م کو چې جرګې والا څوک کړل مونږ به یې ومنو دا ورته زما د زوی دا خبره وکړه د دې ځای نه دوی لاړه زه لاړم پلار له دا زوی مې ځان سره بوتو دې زوی مې ورسره خبرې وکړې
هلته مې پلار ته وکړې، پلار مې مشر دی، هغه ورته ووي زما د زوی چې کوم لمبر ورکړی دی په هغه لمبر یې میله وکړو. دوی د سنا بیان یو مخې کوو، د سنا داسې سنا داسې، هغوی ورته ویلي دي چې بس تاسو راشئ موږ به فیصله وکړو، موږ به خبره وکړو. زما د پلار ورته ووي چې جمعې په ورځ راشئ دا خبره به وکړو. دوی ورته چې نه دی اتوار به وکړو، موږ سبا ستنې لګوو. دغه خبره وشوه، بس خبره ختمه شوه. دوی وي چې زه بس خبره ختمه ده، موږ هم وي چې زه بس خبره جرګه ده، د اتوار په ورځ ده وبشي چې دوی څه وایي. خیر دی، موږ دا هغوی عرض ته منو. خیر دی، دوی د دروغ وایي، موږ د رښتیا به موږ به په رښتیا بدله کړو، بیا دې نه موږ نیو خبر. مورجان دی چې وایي که نه چې ده به د دې جینې سره په موبایل خبرې کولې، د دې نه څومره ټایم د دې تعلق دی یو بل سره؟ دا ماته هېڅ معلومات هم نشته دی. ښه، چې بیا کله پته ولګېدله نو چا د کوره پته ولګېده؟ د جینې د کور والو ته پته ولګېده؟ هغې ته پته ولګېد چې ستا له زوی سره په موبایل خبرې کوي؟ د هغوی د کور نه پته لګېدلې. د دې خواته زما د زوی وي چې زه خپل قسم قرآن خورم، په موبایل خو سره خبرې کولې که نه؟ لکه نور چې لکه هغوی څه وي چې لکه غلط کاري یا داسې مطلب چې هر څه دي لکه هغه نه دي شي، خو په موبایل خبرې شي. به هر حال د پښتو ملته که نه، هر سړی خپله خور مور لري. خو زموږ دا نه وایو لکه کول نو په کار، ستا زوی قتل کول نو په کار. د جرګې خبر چې راغله، جرګې والا بیا څه ووي؟ جرګې والا دغه ووي چې بس صحیح ده، دا اسانه خبره ده، دغه خبره یې وکړه. دا خو خپل خلک یو خیر دی، دا اسانه خبره، دغه خبره یې وکړه. خبره مو بس جرګې خبره بس ختمه که، پیسو باندې په پیسو نه وي، تاسو به دې راولې یا موږ به دې خامخا راولې. زما پلار ورته چې خامخا به زه درولم، موږ به ځان سره خپل کسان هم درولو، دا مور به هم درولم. همداسې یې ورته ووي، زما دا ښځې به هم در شي، ټول به موږ در شو، ستاسو د کور عزت به موږ عزت خیال ساتو، ستاسو به مو ساتو. دا جرګې د پاسه دوی داسې کار کړی دی. نو د جرګې والا ورته سونه وي، ځکه د جرګې نن سبا خو په پښتونخوا کې نوم پاتې دی پښتون، او پښتون کې لکه خبره ټوله چلیږي په جرګه باندې. نو دغه جرګه آیا لکه چې دوی فیصله وکړله، دوی ورله لږ بوت، نو آیا دغه جرګه اوس تاسو لپاره مرسته نه کوي؟ جرګه نه ده شوې لا، کنه د اتوار په ورځ باندې جرګه وه. نه، د دې نه مخکې خو تاسو دې بوته نه ده جمعې په ورځ بیا چې موږ واکسین کوو؟ نه نه، دې وی واکسین کوله، بس جرګې بس نیټه کې خوده کنه. ها ها، چې زه د اتوار د اتوار دا وی ده. خبره خو دروغ شوې وه، جرګې خو خبره دروغ کړې. دروغ شو. دې چې کله قتل کړی شو، نو اوس جرګه څه شوله؟ جرګه بس څوک هم څه نه وي، زموږ ډېره بې وسي ده، زموږ دغه کور دی. دا یو دا څنګه پښتانه دي، دا څنګه جرګه مار دي؟ مورجان ګوره، جرګه چې یو فیصله وکړي، د پښتون نوم دا دی که نه کلک، چې پښتون جرګه وکړي او فیصله وکړي، نو څنګه به یو سړی خلاف شي؟ زما پلار کیمره لګولې ده هلته کې، هر څه په هغه یوډو کې پراته دي. د دوی هغه راتلل تلل هر څه پراته دي چې خبره شوې ده، هغه هم هلته کې پراته دي، پکې ریکارډنګ شوي دي. بیا دا زما زوی مړ کړی دی په داسې مر خونو. خیر دی چې کور لا والا تللی وي که نه، کور کې وجلې وي، زه به پرې خفه نوم چې دا ټوله غلطي زما د زوی ده، زه به پرې خفه نوم، ما به چې دوی کور کې واچو. خیر دی، دا زما زوی والا تللی دی، خو ډېر بدې ورسره کړی دی، کله په دوکان کې شاته وجلې دی، او بیا پرې تیزاب هم وړو. دا خلک د زرګرۍ کار کوي، او زما زوی د سنا د لاسه تللی دی، نه خپله لورې ساتلې ده، او زما زوی مړ کړی دی. دا په کوم ظلم کې راغلی؟ دا کوم ځای کې؟ دا سوی مې نه جوړه دي، دغه مې سوی دي، دا مې بنځې دي، سوی مې دي، دغه دی دین، دغه خپلو بچو لو ګټي کنه، مونږ لو ګټي او مونږ لرا کی. ایس اسره مې نشته، نه را سره حکومت سره لاس کې، نه را سره پولیس کې، نه را سره ولس کې، ایس مې نشته. او د سنا د لاسه مې سوی تلی دي. ذخیرو کم سو، تاسو ما ته لارو خایې چې دا بچی مالو ګټل ته د پکرابا تانی لاړ شم، د درې دغه ته لاړ شم، درې ته لاړ شم، درې ته لاړ شم، پکرابا ته لاړ شم. اخر زه څوک نور داسې شوم چې دې ځای کې ساده رم غوړم کینم. خیر پس ام روانه شم چې یاله دا زمونږ کم استه ده، نور استه خو مې نشته دی. اخر تاسو ما ته لارو خایې، دا رغو کې چې په تیزاب یم پیچولی دی، وجل یم دی، وال یم دی، ټکول یم دی. اخر مونږ وکوسو، یو ذاکر حسین دی، یو دیدار حسین دی، یو ظفر حسین دی، یو امیر دی، یو امیر دی، دا سلور وانه دی. مورجان کچری دغه جینې وجلې وي، نو تا به دومره تش نه اغسته چې دغه جینې وسره وجلې وي کنه، بیا به ما وي چې زما د زوی غلطي ده، او زما زوی وسره مړ شو، زه خیر دی. نو دغه جینې وسره نه ده وجلې کنه، دغه جینې ژوندی ده، او د هغې د لاسه زما زوی دا دی لاړو، راوی ته لاسه زما زوی لاړ. خو دلته پرته یم، ته د یو دا کمره ده، یو مې لور ده، بله یو زیم، یو دا ماشوم دی، موږ دې ځای کې باد او باران کې پراته، دغه ځای کې تمبو پروت دی، په ځان بیا راخور کړو. زمونږ کم اسره ده، دا زمونږ د خپل اسره وخایې که نه.
عمران خان خو ویي چې زه به کور به کور ګرځم او زه به د غریبو خلکو انصاف کوم نه انصاف یم نه کوس د ما سره څوک یي که نه اوس د ما سره انصاف وکړي ما نه د سوې راولي که نه دا خلک د ګرفتار کړي که نه د دې خلکو نه د خپل سزا ولیکي که نه ولې نه ورکوي ولې نه ورکوي حکومت ما سره څه نه کوي ما سره د یو لار وکړي که نه دا یو لار ده که نه دی خلک دا خلک دی گیر که دویره دی خصصا ورکی خصصا که دی را گیر که کنه ولی نرا گیره دوره دوره می که غد کرده ورشه تصویر را واله دوره دوره می غد کرده بابرا دوره اوتو می غد کرده کنه دور گوتوالی تصویر بیرا دوستو خیم دیر بدواسا رو چو کنه زمان خصاص را نیست مرجان دارا تو ده در آدم خیر پولیس ایسی چو چه تا اغول لانا شی اغوی تا دا پیخور پا قیرابات تانه تا راولیگی او چه پا قیرابات تا لانا شی نو تا دا در آدم خیل تانه تا راولیگی ولی مور تا ور تا داوینه چه زمانمو کیرونه ولی جوڑا کرده ور تا میووی ما ور تا داموی که تاسو پیسی خوره که تاکی خوره داوی نخوره ما زمان خو ساسره نشتا دی تا خود پاری دا پار رازم و در تا سوال کم منت کم اخیر زسو د مور نه چې داسې یو بچی داسې نه یم جدا شي نو دړکی که نه دا خو غټ دی که نه واده کړی دی زه به دوی سره څه کوم زما دا بچی به هغې له ګټي کړو نه ما له به ګټي خو د ثنا د لاسه زما زوی تللی دی ثنا دې هم ګرفتار شي او دا دې هم ګرفتار شي دا کسان دې هم ګرفتار شي د ثنا د لاسه تللی دی ثنا دې دغه شي دا زوی مې دا د ګوا دی چې دته هم روبونه غورځولي دي په دم تلی راغلی دی ورته ویلی داسې چل دی واغه شان چل دی زما د در آدم خیل د پولیس تانه چې کومه ده ایسي چو ته بالخصوص ایسي چو ته زما خواست دی چې د دې کیس انویسټیګیشن دې وشي او د کوم ملزمانو چې تاسو پیسې خورئ رشوت یې خورئ هم دغه خلک ته گرفتار کړی شي زه منم چې په دې کې د دې د زوی غلطي ده خو ورسره جینۍ هم قتل کول پکار دي ولی الک ته قتلی کې جینې دی پری دی لین دین د دوانو دی په کار دی چې دوانه قتل شوی وي د شریعت د اسلامي نقطه نظرې سره چې وګورې ناجایزه ده خو د پښتو د کنچر رواج ته چې ګورې نو بیا جینې لم وجل په کارو چې تاسو دومره تاسو ته پته ولګېده چې د الک او د جینې لین دین دی نو جینې مو ولې پرېښودې ده الک قتل کوي او بیا په داسې طریقه باندې چې هغه ټکوې وخې ظلم ورسره کوې تیزاب پرې اړوې دومره ظلم خو پیرون هم نه دی کړی څومره ظلم چې تاسو کوې زما د در آدم خیل تاڼې ایسي چو ته خواست دی او ایسي چو ډي ایس پي صاحب ته سي سي پي او صاحب ته ډي آی جي صاحب ته چې د دې مور د د دې مور د جړه تاسو په دې کیمره باندې اورې ځکه چې د دې په کور کې هیڅوک پاتې شي د یو دا بچنګ یو ته پاتې شي مور لگا حوصله وکې جاړی ما او انشاءالله زمون کوشش دی او بل په سکرین نمبر راځي تاسو د دې ورور سره رابطه وکې ټولې سوشل میډیا ته زما خواست دی چې د دې ورور له راشئ د دې مور اواز اوچت کړئ په قیرآباد تاڼې ایسي چو باندې هم اواز اوچتول دي او د در آدم خیل له تاڼې ایسي چو باندې هم اواز اوچتول دي ځکه چې زمون پولیس دا وردی ډیره معززه وردی ده پولیس ټیک دی خو د پولیس کار دو نمبر دی پولیس نوم ټیک ته خو کار دو نمبر دی نو زمونږ دا آواز صرف د دغه د پاره دی چې د دې مور د آواز چې ډول دی او څومره سوشل میډیا چې دا ایت التجا ده چې دې له راشي او د دې د آواز دی چت کې ټوله سوشل میډیا حتی که مور دا وی چې زه دونه پور جوړ شم چې دغه تک بار خیرات تکینم ستاسو همدر د دې کدو نه ساسو نه ایجاد غواړي خاد و باد سه د لفه